سلامونه ستړي مشه وخت مو بخیر له شمشاد نه د دوو بجو خبري ټولګي ته راغلاست نشن به د وګي اسمبلی سره رښتما او د سپتمبر 14 نیټه ده بلکې په مخکړي د مهمو خبرونو سر ټکو ده سیاحت یې د سیاسي او اقتصادي اړیکو د پراختیا عامل بللی افغان او ازبکستاني چارواکو د کلتوري اړیکو پر پراختیا خبرې کړي دي دا دایکندي پیښه خبرګونونه لري کرنډیکر د عاملینو پیدا کېدو او مجازات غوښتنه کړي دا لری کېدلو لامل یې څرګند نه دی افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی آصف درانی له دندې ګوښه شوی او ملګرو ملتونو په غزه کې د جګړې درېدا په موخه له امریکا پر اسرائیلو د فشار راوړلو غوښتنه کړې خراغلاس بشپړ خبرونو ته افغانی او ازبکستانی چارواکو په ځانګړي ناسته کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د کلتوري اړیکو پر پراختیا خبرې کړې دي اطلاعات او کلتور وزارت له لورې په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې سرپرست وزیر ملا خیرالله خیرخوا په سن پیټرسبورګ کې د ازبکستان د کلتور له وزیر سره لیدنه کړې ده خبرپاڼې له مخې په دې ناسته کې دواړو هیوادونو ترمنځ د کلتوري اړیکو د پیاوړتیا د توریزم صنعت د پراخولو او د لاسي صنایعو په اړه بحث او خبرې کړې دي اطلاعات او کلتور وزارت سرپرست دغه راز د دواړو هیوادونو ترمنځ د توریزم صنعت په پراخولو ټینګار کړی ویلي دي چې اوس مهال په افغانستان کې د بهرنیو او کورنیو سیلانیانو لپاره د سیاحت هر ډول زمینه برابره شوې ده د معلوماتو له مخې د دې ناستې په پای کې دواړو اړخونو سیاحت د کلتوري اقتصادي او سیاسي اړیکو په پراختیا کې مهم بللی افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی آصف علي درانی له دندې ګوښه شوی د افغان سولې په برخه کې د امریکا پخوانی ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد پر ایکس پاڼه د پوښتنې په توګه لیکلی دي چې د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی آصف علي درانی د دندې ګوښه کېدلو اصلي لامل څه دی زلمی خلیلزاد د ایکس په دغه بیان کې زیاته کړې ده چې معلومه نه ده چې نوموړی به د جنرال آصف منیر له کومې سرې کرښې تیر شوی وي په پا پاکستان کې د ملکی کسانو د دندې پر ګمارانه نیوکه ده چې زیاتره وخت د پاوز پر خوښه ټاکل کیږي او د هغوی پالیسي تعقیبوي د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف د تیر کال د غبرګولي په میاشت کې آصف درانی د افغانستان په چارو کې د خپل ځانګړي استازي په توګه معرفي کړی و افغانستان لپاره د امریکا شارج ظفیر په دایکندي کې د وړمې ورځې پر پیښه خواشیني ښودلی ده کرنډیکر پر خپله ایکس پاڼه دغه برید غندلی او لیکلی دي چې په هزاره توکمو ولسي وګړو د وړمې ورځې ترسره شوی برید غیر انساني عمل دی ډیکر دغه پیښې قربانیانو له کورنیو سره د خواخوږۍ او ډاډګیرنې مراتب شریک کړي دي افغانستان لپاره د امریکا شارج ظفیر دغه راز د دې برید د عاملینو د پیدا کېدو حساب ورکولو غوښتنه هم کړې ده افغانستان لپاره د جاپان سفارت په دایکندي کې پر ملکی وګړو برید غندلی دی د هیواد سفارت د ایکس په یو بیان کې لیکلی چې د دایکندي او غور ولایتونو ترمنځ په سیمه کې د وړمې ورځې پیښې په پایله کې چې په نتیجه کې ګڼ شمېر کسان مړه او ټپیان شوي غندي د ایکس په دغه بیان کې د قربانیانو او د هغو کسانو له کورنیو سره چې زیانمن شوي خواخوږي څرګنده کړې انټونیو ګوترش په دایکندي کې پر غیر نظامي خلکو برید غیر انساني بللی دی د ملګرو ملتونو د عمومي منشي ویان سټیفن دوجارک په یو خبري کنفرانس کې د انټونیو ګوترش له قوله دغه برید غندلی او د غیر انساني عمل یاد کړی دی انټونیو ګوترش د قربانیانو له کورنیو سره خپله غمشریکي او ټپیانو ته د بیړنۍ روغتیا هیله ښودلې ده سټیفن دوجارک ویلي دي چې ملګرو ملتونو سربنشي هر مهال د ملکیانو پر خوندیتوب ټینګار کوي فوټسال نړیوال جام سیالۍ د افغانستان ملي لوبډلې په ګډون نن پیلېږي ټاکل شوی چې نن د سلیرش لوبډلو ترمنځ د ازبکستان په تاشکند ښار کې د فوټسال نړیوال جام سیالۍ پیل شي د دې سیالیو لومړۍ لوبه به نن ماسپښین 2 بجې د کرواسیا او تایلند ترمنځ ترسره شي افغان لوبډله به په یادو سیالیو کې د خپلې لومړۍ لوبې ترسراوي په موخه سبا یکشنبه مازدیګر 4 بجې د انګولا پر وړاندې سیالۍ ډګر ته ښکته شي
پکتیکا کې څلور تنه د بیلو بیلو جرمونو په تور نیول شوي دي. د دې ولایت مرکز خرنه کې یو تن د غلا او تور او تر د تروي ولسوالۍ کې درې تنه د جالي بانکنوټونو د کارونې په تور نیول شوي دي. د یاد ولایت رسنیز دفتر وایي چې د تروي ولسوالۍ د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې مدیریت اړونده سیمه ایز کنټرول د منصوبینو لخوا درې تنه 15,000 جالي پاکستاني بانکنوټونو سره یو ځای نیول شوي دي. د معلوماتو له مخې دغه کسانو په جالي بانکنوټونو غزني کې یو موټر سایکل هم پیرلی و چې د کشفي معلوماتو وروسته نیول شوی دی. روغتیا نړیوال سازمان مشر تدروس اتانوم غزه کې د ګوزن د لومړي پړاو واکسین کمپاین د بشپړېدلو ستاینه کړې ده. اتانوم پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د دې کمپاین په لړ کې څه باندې 15,000 ماشومانو ته د ګوزن ضد واکسین ورکړ شوی دی. هغه زیاته کړې چې دا د غزې تړانګه کې د ژوند یو تریخ ورځني واقعیت په لړ کې ستره بریا ده. د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست د غوریان او اوسپنې لکان لیدنه کړې ده. دغه وزارت د ایکس په یو بیان کې ویلي چې سرپرست وزیر ملا هدایت الله بدري هرات د غوریان ولسوالۍ اوسپنې کان څلورم بلاک لیدنه کړې او چارې یې له نږدې ارزولي دي. په دې بیان کې راغلي چې د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست دغه راز قراردادي شرکت د ژمنو پر اساس د چارو په ترسروي هم ټینګار کړی دی. نوموړي ویلي چې د معیار سره سم سروې او اکتشاف کول، استخراج وروسته په کور دننه پروسس کول د قرارداد مهمې برخې دي چې قراردادي کمپنۍ یې باید عملي کولو ته جدي پاملرنه وکړي. په کاپیسا کې د خلکو په مالي مرسته د یو ښوونځي د ودانۍ رغولو چارې بشپړې شوي دي. پوهنې وزارت وایي چې د خلکو په مالي مرسته د دې ولایت په نجراب ولسوالۍ کې د یو لومړني ښوونځي ودانۍ رغول شوې ده. دغه وزارت د معلوماتو له مخې د ښوونځي ودانۍ په رغولو شاوخوا 800,000 افغانۍ لګښت راغلی دی. پوهنې وزارت وایي چې دا ښوونځی د 15 درسي ټولګیو، یوې ادارې خونې او نورو اساسي اړتیاو په لرلو سره جوړ شوی دی. په هرات کې څه د پاسه 40 میلیونه ډالرو په ارزښت د نړیوال ترمینل د جوړولو چارې پیل شوې. د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت دغه نړیوال ترمینل چې 16.5 میلیونه ډالر ارزښت لري دغه وزارت د سرپرست ملا حمیدالله اخوندزاده له لورې پرانستل شوی. د معلوماتو له مخې دا ترمینل به زر جریبه ځمکه کې جوړ شي او شاوخوا 4,000 تنو ته به د کار زمینه هم پکې برابره شي. بارنی خبر نه درته زموږ هم کار وړاندې کوي. ملګرو ملتونو په غزه کې د جګړې د درېدا په موخه له امریکا پر اسرائیلو د فشار راوړلو غوښتنه کړې. د دې سازمان سرمنشي انتونی ګوترش له امریکا غوښتي چې اسرائیل دې ته اړ کړي چې پر غزې خپل ویجاړوونکي بریدونه پای ته ورسوي. له دې وړاندې د امریکا بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن ویلي و چې غواړي پر اسرائیلو فشار زیات کړي تر څو پر بشري سیمو د برید کولو ډاډه وکړي. د دې ترڅنګ غزه کې د پولیو واکسین د تطبیق کولو له دمې وروسته اسرائیلي ځواکونو د غزې ترنګې اړوند پر خان یونس او شمالي برخو هوایي بریدونو کې 40 کسان وژلي. دغه بریدونه د ګوزن ضد واکسین د لومړي پړاو له ختمېدو وروسته ترسره شوي. له 2.5 لسیزو وروسته په غزه کې د پولیو له مثبتې پیښې له ثبتېدو وروسته ملګرو ملتونو د غزې ماشومانو ته د پولیو ضد واکسین د رسولو غوښتنه کړې وه. ویل کېږي په تیرو 12 ورځو کې د غزې 15,000 ماشومانو ته د پولیو ضد واکسین ورکړ شوی. د کانګو حکومت د شپږو بهرنیو ادباو په ګډون 30 کسانو ته د مرګ سزا واوروله. د رویټرز خبري آژانس د راپور له مخې پر دغو کسانو کې چې درې امریکایي، یو بریټانوی، یو کاناډایی او یو د بلجیم تبعه ده د تیرې می میاشتې د ناکامې کودتا په غزه کې د ښکېلتیا تور لګېدلی. د دې ترڅنګ ویل کېږي یادو کسانو چې مشري یا وژل شوي کانګویي ولاسل امریکایي کوله تیره می میاشت پر ولسمشرۍ ماڼۍ او د ولسمشر د یو کلک متحد پر کور برید کړی. د راپورونو له مخې دغو کسانو چې وسله یې هم له ځان سره لیږدوله د مې میاشتې په 19 ولسمشرۍ ماڼۍ ته تر نوتلو وروسته د ولسمشر دفتر محاصره کړی. د کانګو پوځي محکمې په دې قضیه کې د ښکېلتیا په تور ټول ټال 150 کسان محکمه کړي او د دې هېواد ملي تلویزیون د محاکمې بهیر په ژوندۍ بڼه خپور کړی. ویتنام کې د روسي خونړي توپان د قربانیانو شمیر 226 کسانو ته واوښت. د دې هېواد په پلازمېنه هانوی کې د وړمې ورځې د توپان وروسته ځمکه ښویېدنه رامنځته شوې او ورسره پراخ سیلابونه راوتلي چې ګڼې سیمې یې لاندې کړي.
د پیښې تر 800 زیات کسان ټپیان کړي او لا هم تر 300 زیات کسان تري تم دي. هلته وروسته له هغې پراخ سیرابونه راووتل چې په سره بهیره کې د اوبو کچه لوړه شوه او پر هستوګنیزو کورونو د اوبو له راتلو وروسته پراخې سیمې لاندې کړې. حکومت د احتیاط او په راتلونکو ورځو کې د مرګ ژوبلې د زیاتوالي څخه د مخنیوي لپاره د سیمې پاتې کسان خوندي سیمو ته لیږدولي. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دې هېواد اړوندو ادارو ویلي د ورکه شوو کسانو د لټون او زیانمنو شوو کسانو ته یې د مرستې چارې پیل کړې. او د پای خبر هم دا چې روسیه وایي اوکراین ته د اوږده واټن ویشتونکو توغندیو د کارونې اجازه له دغه هېواد سره د ناټو د نیغې جګړې په معنا ده چې دغه کار له اوکراین سره د روانې جګړې بڼه بدلولی شي. هغه د ګواښ په ډول اوکراین ته د لویدیځو وسلو او اوږده واټن ویشتونکو توغندیو د کارونې اجازه له روسیې سره د امریکا، ناټو او اروپایي هېوادونو د مستقیمې ښکېلتیا په معنا بللې. پوتین دغه راز ویلي چې د دغه کار په صورت کې به آنی او مهمې پرېکړې وکړي. په ورته مهال د امریکا د ولسمشر جو بایدن او د انګلستان د لومړي وزیر کیر سټارمر ترمنځ په سپینه ماڼۍ کې تېره ورځ ناسته ترسره شوې. د رسنیو د راپورونو له مخې دواړو لوریو د نورو ګڼو مسایلو تر څنګ خپلو کې اوکراین ته د اوږده واټن ویشتونکو توغندیو د ورکړې پر مسلې هم غږېدلي. خو د انګلستان لومړي وزیر دغه خبره رد کړې چې ګواکې نوموړي دې د امریکا له ولسمشر سره دې پر یاده موضوع بحث کړی وي. خبرنو مهم دومره ولامل تیا مننه پاتې ورځ مو نیکمرغه.